پاکستان کې په یو هوټل کې یو هلک له خپل ملګری سره ناروا او فحشا عمل کول چې دریم کس یې ویډیو ترې جوړه کړي. که غواړئ چې همدا ویډیو وګورئ او پوه شئ چې همدا هلک او نجلۍ څوک دي نو له موږ سره په ویډیو کې تر اخره پاتې شئ. په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. دوستانو زموږ او ستاسو په مسلمانه معاشره کې داسې خویندې هم شته چې خپل عزت په خپله لیلاموي او د ټیک ټاک ویډیو جوړولو په خاطر هر رقم بې حیایي او فحشا کوي. دوستانو د دې ویډیو د لیدلو نه وروسته تاسو به هم د دې معاشرې مسلمانو نجونو ته حیران شئ او فکر به وکړئ چې دا معاشره په کوم لوري روانه ده. ملګرو کله چې دغه بې حیا او فحاشه نجونې داسې فحاشي او بېدیني کوي او موږ یې هم تاسو ته د ویډیو په شکل کې درښیو، د دې مطلب هیڅکله هم دا نه دی چې موږ د چا بېعزتي او یا هم توهین کوو. زموږ ویډیو همیشه یوازې د دې په خاطر وي چې تاسو هم له داسې بېدیني او فحاشي څخه لرې وساتو. خو له بلې خوا داسې خلک هم بیا پیدا کیږي چې د دې پر ځای چې موږ سپورټ کړي موږ ته په کمنټ کې سپکې سپورې لیکي. له هغو ټولو ورونو او خویندو څخه زموږ دغه خواست دی چې زموږ هره ویډیو د معاشرې د اصلاح په خاطر ده، نه د چا د بېعزتي لپاره. خیر له دې هر څه به تیر شو. دوستانو تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو وګورئ چې یو هلک له خپلې ملګري او یا هم ممکن چې ښځه به وي په هوټل کې ناست دي چې ورسره ډېر نازیبا او فحشا حرکات کوي. دوستانو موږ ته په ویلو او د دې ویډیو په جوړولو شرم راځي، خو دغو بېغیرتو ته بیا په داسې فحشا کړنو هم شرم نه ورځي. دوستانو که دې ویډیو ته ځیر شو نو له هر یو نه ډېره ګناهګاره همدا خپله ښځه ده، ځکه چې یو نامحرم سړی د دې په وجود لاس وهي او دې ته هیڅ پروا هم نه پرېورځي. موږ تقریبا په هر ویډیو کې تاسو ته ویلي دي چې د دې هرې فحشا اصل جړ ټیک ټاک، سنیک اپ او نور داسې سوشل نیټورکس دي. همدا ټیک ټاکر دی چې په دروغو او غیر شرعي رشتې جوړوي او د ټیک ټاک د ویډیو جوړولو په خاطر له ځان نه په دروغو ښځه او خاوند جوړوي او بیا وروسته ویډیو جوړوي او بیا وروسته هوټلو ته ځي چې په نتیجه کې داسې ناوړه حرکات ترسره کیږي. ملګرو د یوټیوب د پالیسي په وجه موږ دغه فحشا ویډیو دلته له تاسو سره نسو شیر کولی. که بیا هم د ثبوت په خاطر د کوم ملګري په کار وي نو موږ ته یې په کمنټ کې ولیکئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.